دکان شو د بازار شو په لږ وخت کې د دکان شو د بازار شو په لږ وخت کې محبت څومره خيار شو په لږ وخت کې او عقل لاړو د لالچ د خرته وت عقل لاړو د لالچ د خرته وت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې او زما خیال د مینې نو خوسوکم زما خیال د مینې نو خوسوکم یار سرکوزه مزیدار شو په لږ وخت کې په دې شعرونو باندې خپل ډیر خوږ او ګران مرګري د زوبین راغلی شاعر ښاغلی عیدګل سایل صاحب لبل نور کوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې منځ دوه شعر دي نزار صاحب چې د ژوند په دشت کې دی یوازې په غرمو پرې خودم د ژوند په دشت کې دی یوازې په غرمو پرې خودم ګل دې کړم ګرانه خو په سر دې د ازغو پرې خودم ګل دې کړم ګرانه او حسن پرست زړګي مدام په مخه کړی یم حسن پرست زړګي مدام په مخه کړی یم نه چرته تورو سترګو پرې خوم او نشنو پرې خودم دا غزل ده چې کم یو خکل ګلاله می مخې مخې ته شي خپل نازول خپل لاله می مخې مخې ته شي او چې څوک راو ګوري په مینه او مسکې شي راته څوک را پزړ شي څوک سړې می مخې مخې ته شي ډېر ښه او چې د پردی وطن ګرمي می سر اخ پی وسیزي چې د پردی وطن ګرمي می سر اخ پی وسیزي هغه چنار هغه لختې می مخې مخې ته شي ډېر ښه واه او چې د پردو تنده یو کرخې می احساس وچیړي نو اده کی مور استا تنده می مخې مخې ته شي ډېر ښه چې د پردو تنده یو کرخې می احساس وچیړي اده کی مور استا تنده می مخې مخې ته شي او ادګل سایلا چې کوڅه د ستمګر یادوم د خپل ګریوان هر تڼې می مخې مخې ته شي ډېر ښه یو بل غزل دی اجازه چې دا غونه مزړګیو ته بشمار رسیدلی سلګی ملما خام تر سهار رسیدلی او تنکی ځوانان مو د بارودو په اور وسول پانزیب د ګلالیو مو تر خار رسیدلی ډېر ښه او دانه چې خیسور سوزی او سپین غرم لمبه کیږي دا تور لګی دی هم تر کړمار رسیدلی ډېر ښه او مذهب پښتو غیرت او د ناموس په نامه خرچ شو سرونه مو د می سر تر بازار رسیدلی ډېر ښه واه او مونږ اوس هم د ډیلی د شاه په تخت باندې ودی یو حسرت سره لمبې مو تر نختره تر چنار رسیدلی ډېر ښه او یو سوړ اسویلې وکړي همیشه دغه سیوای ادګل سایله برخې مو بیکاره رسیدلی ډېر ښه ښاغلی انور چراغ لبلنه ورکوم.